بئس الاسم الفسوق بعد الايمان. یو سړی مؤمن دی او ته په هغه باندې غلط غلط نومونه ږدي، الله وي دا غلط کار دی، مسلمان باندې ته څنګه غلط نومونه ږدي؟ په دې ځکه عبدالله ابن عباس رضی الله عنه اشنا فایده ذکر کړې ده، او هغه ده او دې ته مې ذهن لاړ، شکر چې دې ته مې ذهن لاړ، ځکه ډېره اهمه مسله ده. وي بئس الاسم الفسوق بعد الايمان، مطلب دا دی چې یو سړی توبه وباسي او ته د ګناه بار بار رایده چې تا یو وخت کې دا چل کوو، الله وي داسې مه کوئ، بس هغه توبه وویسته که نه. دا به زموږ پښتنو کې غټ عادت دی. ګورې یو سړی توبو بشي مړه در کوو، د ځواني ما ته معلومه ده، نو بس ته ځواني کې غلطیانې تې شي دي، اوسلی په دې پیتي کې کار دې ختم شو که نه؟ مړه ما ته د پوخانې وخت یاد نه دی چې دی اوس ځان دسې دینداره کې اوس ځان مولا کې دا خبرې نه دي کول په کار. د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی نور اسباب بیانوي. یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. ای ایمان والو، ګمانونه به نه کوئ، ځکه چې بعض ګمانونه څه دي؟ هغه ګناه ده. شریعت مونږ د دینه منع کړي وو. او په دې کې زما خصوصي نصیحت دی هغه رونو ته چې په خپلو ښځو باندې بدګماني کوي. ګوره د ښځې او د خاون رشته ګوره ډېره مضبوطه رشته ده، دا داسې کمزوري رشته نه چې ته په معمولي خبره په ښځه باندې بدګماني کوي، الا دا چې سړی څه قرائن ویني، څه دلایل ویني، نو بیا سړی ګمان کولی شي. خو عام حالاتو کې ښځه باندې به بدګماني نه کوي، په بچو به نه کوي، په مور پلار به نه کوي، په ملګري به نه کوي، په مشرانو به نه کوي. دا د مؤمن صفت. ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا، او جاسوسي بنا کوي. سبحان الله، د جاسوسي مسلې د ګومان نو ورسره وړولې چې ګومان دي شروع کونه بیا به دویم قدم سه اخلي، بیا به جاسوسي کې نو ځکه وی ولا تجسسوا به ولا يغتب بعضكم بعض. جاسوسي چې دوکر نو بیا به غیبت هم کې، لیدلې مودا چلی کو، لیدلې مودا چلی کو، د ګومان لار کولوي جاسوسي ته، جاسوسي لار کولوي غیبت ته. ولا يغتب بعضكم بعضا. سبحان الله، نن سبا زمنګ د غالبن مجالسو بیٹکونو پروت چي دغه غیبت ته، لکه خلک مجلس کې نه پروت خوري، کوم بادام خوري، پسته خوري، دته نه شي زمنګ په مجالسو کې پروت چي دغه دغه د غیبت کول دي، دا سره موږ ته ګناه نه ښکاري. ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه. دا خو ورور چې مړ یو ته غوښه خوري، ولې الله سبحانه وتعالی وایي چې مړ ورور غوښه خوري؟ ځکه چې کم سړي پسې چې ته خبرې کوي هغه هم داسې پشي شادن لکه مړ چې مړ، لکه څوک غوښه پرې کوي هغه داسې پته لګي؟ هېڅ پته ورته نه لګي. دغه شان دا سړی تا نه پناه دی، هېڅ پته ده ته نه لګي. که خبره کوي مخامخ خبره وکړه. د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی یو اهم ادب ته اشاره کړې ده. یا ایها الناس، په دې کې داسې نه دي ویلي یا ایها الذین آمنوا، یا ایها الناس اے خلقو انا خلقناکم من ذکر و انثى. ما تاسو پیدا کړی د یو نارینه نه او د یو زنانه نه چې هغه آدم او حوا علیهم السلام دي. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، او په قبیلو په خاندانونو په قومونو کې مې تقسیم کړی چې یو بل وپیژنئ. په دې کې به زه څو خبرې کوم، او زه ګوره بار بار د علما کرام نه معافي غواړم چې زما دا خبرې اوږدې شي، خو د معاشرې دپاره به فایده منی انشاءالله. دې کې دا اهمه خبره یاد ساتئ، جعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. دې کې افراط او تفرید دی. افراط او تفرید د قومیت په دې مسله کې دي سړی چې بعض خلک وایي چې د قوم تذکره به د سره نه کوي، او دا به غلطه دي. قوم تذکره به کوي، خو د دې دپاره چې موږ وپېژندی شو چې بای دا د پلاني قوم سره تعلق ساتي، د پلاني ملک سره تعلق ساتي. دې کې هېڅ حرج نشته، بلکې دا خو خبره نه شو چې سړی خپل نسب ورکوي، خپل قوم ورکوي. قوم او نسب هر څه یاد ساته، خو لتعارفوا فقط، چې یو بل پې وپېژني. زما خصوصا پښتنو ته دا پیغام دی، دې مبارک چینل نه چې د هغې نوم پیغام دی، دا پیغام د پیغام چینل نه دی، خصوصا پښتنو ته دی چې دا خبرې نورې پرېږدي چې دا افغانۍ دی او دا پاکستانی دی.